السلام عليكم. سينيت كومبوزيشن اور سينيت ممبرشيب ملګرو ډیر سټوډنټس موږ تیر لیکچر کې موږ ویل ډسکس کړل چې د نېشنل اسمبلی ان ا کومپوزيشن ممبرشيپ هغه څه څه د مختلفو صوبو لپاره کم کم سیټونو و څه چې کم سینټ دی دا سیکنډ چیمبر دی اپر چیمبر دی د پارلیمنت مجلسي شورا اف پاکستان دا سیکنډ چیمبر دی ته موږ ویل سیکنډ چیمبر سیکنډ چیمبر تا ته مو ویل چې پارلیمنت اف پاکستان په ټو هاوسز باندې مشتمل دی بای کیمرل چیمبر نوملای چیو اول مونږ ډسکس کو لوور هاوس یا فرست هاوس نېشنل اسمبلی نن مونږ ډسکس کو سیکنډ هاوس اور سیکنډ چیمبر مطلب سینټ نو ملګرو سینټ دا هم یو پرمننت باډی دا نېشنل اسمبلی الیکشن او د سینټ چې کم الیکشن دی د کې ډیر زیات فرق دی نېشنل الیکشن کې چې کله مونږه دغه ایم ان ایز لیګو قومي اسمبلی ممبران نو دغه مونږه ډایرکټډ الیکټډ دي دغه ډایرکټ الیکټ کیږي د چا بد عوامو د زمونږ چې کوم پیپل دی پاکستان نو دا ډایرکټ الیکټ کیږي بس دغه اسمبلی ته بيزي سو چې کوم ایم پی ایز دی هغه صوبایي اسمبلی ته ځي او چې کوم ایم ان ایز دی هغه قومي اسمبلی ته ځي نو د نېشنل اسمبلی چې کوم الیکشن دی هغه ډایرکټ الیکشن دی او دلته چې د سینټ کوم الیکشن دی دا ان ډایرکټ الیکشن دی دلته سینټ کې دغه کینډیډیټس ورنل کیږي چې کله دا د سلو ورو صبح پترو باندې به الیکشن کیږي او دغه کینډیډیټ چې سو خوخی هغه سینټ کیږي د سینټ چې کوم دی موږ وګورو د دې دا پرمننت باډی دا پرمننت باډی دا ډیسالو کیږي نه ډیسولوشن دی کې نه دا نه ماتیږي تحلیل کیږي نه څنګه نېشنل اسمبلی دا کال په سم ماتیږي دوه کاله درې کاله پوره پنځه کاله ته ډیر زیات کم چانس دي چې قومي اسمبلی پنځه کاله پوره کی او سینټ چې کم دی دا ارنګ کرایسیس وی دا نه ماتیږي دا پرمننت باډی دا مستقل باډی دا باډی دا شپږ کاله د دې میاد دی پرمننت باډی د دې چې کم ډیوریشن دی ټرم دی یا ټینور دی ټرم یا ټینور چې کم د دې دی هغه شپږ کال دی سکس ایئرز شپږ کال د دې ټینور دی د سینټ دا نه ماتیږي نه تحلیل کیږي نه ډیسولوشن دی کې راځي دې ته موږ اپر هاوس هم یو اپر هاوس دا پرمن باډی دا اپر هاوس دی سیکنډ چیمبر دی بل د دې چې کوم مونږه کینډیډیټ دی دې ته چې کوم ممبر دی یا کوم کینډیډیټس دی هغه ته مونږه سینیټر ویو سینیټرز تاسو اوریدل کنا پلانی خان یا ولا شاه سیدا شاه دا سینیټر دی د قومي اسمبلی ممبر ته مونږه ایم ان ای ویو د صوبایي اسمبلی ممبر ته مونږه ایم پی ای ویو او د سینټ ممبر ته مونږه سینیټر ویو کینډیډیټ یا ممبر د چکل د سینټ توردن نشي دا غي بره جوړ شي هغه ته مونږه سینیټر ویو نو بل مونږه چې ګورو د قومي اسمبلی کې چې کوم سیټونو ډیستریبیوشن شو هغه د مختلفو ایکوال ریپرزنټیشن سبول نه دی ورکړل شوی تاسو ګورئ د پنجاب چې کوم قومي اسمبلی کې سیټونه دي هغه 173 دي د سند 75 دي د خیبر پختونخوا 55 دي او بلوچستان چې کوم دي هغه 40 دي دا شان پیرل کیپیټل هغه 2 دي نو دلته په سینټ کې دا به چې کله 73 این کې دا خبره وکړه شو چې په دې سینټ په دې دا کې به چیمبر کې به موږ ټول سبول ایکول ریپرزنټیشن ورکو هغه ټیکنوکریټس او علما دي هغه مینارټیز دي هغه وومنز یا جنرال سیټ دي نو دلته موږ په سینټ کې موږ ایکول ریپرزنټیشن کو ایکول ریپرزنټیشن مطلب دا دی چې سلور صوبې دي او دوی د پاره لس سیټونه دي لس سیټونه دي لس د سینټ سیټونه دي کینډیډیټس ولاړ سلور صبوري ټول به دوه دوه ورکړي چې اخره کې دوه پاتې شو دا یو بس د مینارټي شو دا یو د پیډل کیپیټل اسلام آباد شو نو دلته ایکول ریپرزنټیشن شو ټول صبول یو یو شان سیټونه په سینټ کې ورکړي شو مطلب 23 په بلوچستان لا ورکړي 23 پښتونخوا لا 23 سند لا 23 دغه لا ورکړي دي پنجاب لا دا شنه پاټه سلور پاتې په 2024 کې به ختم شي او دغه شان چې کم دي
سلوري فيدرال كابيتال دو سوري دو فيدرال سو سوري سلوري فيدرال كابيتال لور كدي دي ها نو دي چکم دے سینیٹر پر سن عمر کے با دا سینیٹر وردن کی کم کینڈیڈیٹ ایلیجیبل لے چ دا عمر تھئی 30 سال وی 30 سال چکر دا سینیٹر عمر سی دا با سینیٹر جوڑی گی قومی اسمبلی کی تاسو تما ویلو یا زمانہ ہیر شو قومی اسمبلی کی پکار دے 25 سال 25 سال قومی اسمبلی کی کینڈیڈیٹ جوڑے دے شی سینیٹر دا پارا 30 سال پکار دی او قومی اسمبلی کې چې کم ممبران دی هغه ټول 100 ممبران دي 100 دا مکه 104 دا مکه 104 و چې کم دا فاټا د هیبر پختونخوا سره زم شو ایڈجسٹ شو نو دغه سلور سیټونه وتختیدل نو دغه 100 تر 104 نه 100 تر څنګه چې قومی اسمبلی 342 سیټونه دا 336 سره لا شند سنت 104 هغه 100 تر پدې څو کې مطلب د دې شپږ کال ټینیور وی شپږ کال د دې ټینیور وی عمر وی ترم وی د قومي اسمبلی 13 کال دی او د سینټ چکم دی هغه شپږ کال دی پدې کې هاف چکم دی 1/2 هاف دا هر درې کال پس یو ریټایر کیږي مطلب دا دی د سینټ چکم ټینیور دی ترم دی شپږ کال دی او شپږ کال کې دا هر درې کال کله چې درې کال تیری هر درې کال پس هاپ 1/2 هاپ دا ریټایر کیږي نیوی سینیټر راځي نو دینه دا ثابته شو چې د سینیټ چکم هاوس ته چیمبر دی دا پرمننت باډی دا نه ډیسول کیږي نه ختمیږي نه پکې صدا چینجز راځي نو آر یو کستا په سینیټ کې مکمل اویږي او مقومی اسمبلی کې یا نیشنل اسمبلی یا پروویژنل اسمبلی کې 15 کال پاس چا تا کینډیډیټ په کنسیکټیو راشي نه بار بار نشي راتله وس راځو دا صبح تا کم کم سیټونه ملاوي شي وي دي ایکول ریپرزنٹیشن ایکول ریپرزنٹیشن څومره شوی پروینسز شو جنرال سیټ ټیکنوکریټس علماء وامنز میناریټی ټوټل سیټونه اوس ګوره بلوچستان بلوچستان نه څومره جنرال سیټونه ورکړي په سینټ کې 14 سلوري په ټیکنوکریټس یا علماء سلور وامنز او یو میناریټی ټوټلی 23 ورکړه دا شان پښتونخوا هیبر پښتونخوا 14 جنرال سیټونه دي 4 ټیکنوکریټس علماء 4 وومنز او 1 مینورټی نو دوی لم 23 ورک ټول ل 23 دا شان پنجاب 14 جنرال سیټ 4 ټیکنیکریټس یا علما 4 وومنز او 1 مینورټی دوی لم دا شان 23 ورکړی شوی دی دا شان سن چې موږ ګورو سن ل 14 جنرال سیټ 4 علما یا ټیکنیکریټس دا شان 4 وومنز او 1 چې کوم مینورټی دوی لم 23 سیټونه ورک نو 23 دا ټول شو دا 52 نو دا ټول 52 سیټونه شو دا ټول شو شو 92 سوري 92 52 سیټونه شو وس ګوره پیډل کیپیټل لا دوا جنرال ورکړي دي یو علماء ټیکنوکریټس ورکړي یو وومن نو سرور سردا جمع کا نو 92 جمع 4 دا شو 96 دا شنو سپاټه ته ګوره وس کوچ چندل ته پاتې چې پاټه هو زم شوی دا نو ملګرو پاټه نه سپ 2021 کې سیټونه کړ شو و 2024 کې ختم شي دا پاټه چې کم ځان لا ممبرشپ په سینټ کې دا به ختم شي اوس به پاټه د پښتونخوا په سینټ کې حسابېږي د دې مطلب دا دی چې پښتونخوا چې کم د غړې د به وته خبر پښتونخوا نه ودیږي د پاټه چې کم وو ایجنسین وغو نه بچ سینیټران ودرېدل به ختم شي 2024 د دې لاست ډیټ سینیټر سینیټرشپ به دې ختم شي نو دا به به د پاټه دا ختم شي د پښتونخوا کې به حسابي نو سلور د پاټه شو دا شان سلور جنرال سیټونه دي او علماء ټیکنوکریټ 0 دا شان وومن 0 مینارټی 0 نو دا شان سلور سیټونو سره دا جمع کا 96 جمع 4 دا 100 سیټونه شو دا د سینټ شو نو بل دغه د ملګرو د سینټ کمپوزیشن او ممبرشپ او څنګه چې قومي اسمبلی کې سینیټر څنګه جوړیږي دا شان الیکشن باندې به زه ان شاء الله ډیسکشن کوم چې سینیټر به څنګه جوړیږي دا شان د قومي اسمبلی چې سپیکر د ډیپټی سپیکر دا شان د سینټ چې کم چیرمن د ډیپټی چیرمن هغه څنګه جوړیږي نو دا به باندې ان شاء الله ډیټیل سره ډیسکشن کو به د سینټ د پارا کوالیفیکیشن سومره دی د ډیټی نیور سومره دی د ری پنشن پاور سومره دی ډیپټی د سینیټر سومره دا شان دی نور منګ با ریموول وګورو اوټ اف کانفیډنس وګورو دا شان بیل پاس کېدو کې یا قرارداد پاس کېدو ریزولوشن پاس کېدو کې سینټ سومره کردار ادا کوي. ثانک یو سو مچ. السلام.